د بېنظیري کفالت پروګرام روپۍ چې دي هغه شروع دي خو ځینې داسې کسان دي هغه تپوس کوي چې موږ ته به دا روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي په دې کې ځینې زاړه کسان دي او ځینې نوي کسان دي هغو رجسټریشن کړی او هغوی تر اوسه پورې موږ ته دغه روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې او ځینې زاړه کسان دي هغوی موږ ته هم دا روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې نو نننۍ ویډیو چې ده هغه زموږ د دې په باره کې ده د دې سره به نور اهم معلومات چې دي هغه به سره هم شیر کوم د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ بل لا دا ویډیو معلوماتي او د غریبانان د پاره نو تاسو راخلئ مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته ورسي نو د بېنظیري کفالت پروګرام روپۍ چې دي هغه شروع دي دې ځل چې دا روپۍ شروع دي نو دا په کمتر ضلعو کې شروع دي لکه په ټول ملک کې چې دی په 19 ضلعو کې شروع وي که چا زموږ تېره شوي ویډیو کتلې په هغې کې موږ تاسو ته هم ویلي دي چې دا حالن ساعت په 19 ضلعو کې شروع دي په ټول ملک کې لا نه دي شروع په دمه دمه باندې چې دی په دې نورو ځایونو کې هم شروع کېږي نو ځینې داسې زاړه کسان دي هغوی تر اوسه پورې موږ دا روپۍ چې دی دا روانه اخیستلې نو دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته هلو میلاویږي چې کله ستاسو په علاقه کې دا روپۍ چې دي دا شروع شي حالن ساعت چې دي د زړو کسانو روپۍ چې دي دا نه دي بندې کړي هغو له خالي ټایم ورکړی دی د دسمبر میاشت د دسمبر میاشت ورکړی چې تر هغې پورې تاسو خپل رجسټریشن وکړئ لکه څنګه چې لوس دا ټایم درکړو د ستمبر په میاشت کې اوس د دسمبر میاشت چې ده هغه درکړې ده چې تر هغې د اخره پورې چې دی تاسو دوباره رجسټریشن ونه وکړئ که تاسو رجسټریشن ونه کړو نو د هغې نه وروسته بیا دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي دا رجسټریشن په تاسو باندې د دې لپاره کوي چې هغه هلته کې ګوري چې ستاسو مالي حیثیت برابر شي نو تاسو به د پروګرام نه وکاږي که تاسو هغه په خپل ځای باندې یا د هغې نه زیات کمزوري شوي غریبانان شوي نو د هغې نه وروسته به چې دی دا امداد به تاسو ته میلاویږي نو هغه هلته کې ستاسو مالي حیثیت چې دی د دې په تر باندې ګوري ستاسو نه به هلته کې څه تپوسونه دي هغه به نه کوي نو د هغې نه وروسته چې دی دا روپۍ به تاسو ته میلاویږي نو لاړ شئ اول خو تاسو خپل اندراج چې دی دا لازم وکړئ لکه خپل رجسټریشن وکړئ ځینې کسان چې دی وایي ګوته لګول پکې دي نو دغه ګوتې لګول چې ورته څوک وایي څوک ورته اندراج وایي څوک ورته رجسټریشن په قسمه قسم څوک ورته ډاینامیک سروې وایي نو دا قسمه قسم نومونه ورته ویل کېږي نو تاسو لاړ شئ خپل رجسټریشن چې دی دا دوباره وکړئ د هغې نه وروسته چې دی دا روپۍ به تاسو ته میلاویږي ځینې کسانو چې دی هغو رجسټریشن کړی دی رجسټریشن یې کړی دی او هغوی تر اوسه پورې موږ ته دا روپۍ میلاو نه شوې او دا روپۍ چې دي دا مالدارو ته میلاویږي نو دا روپۍ چې دي دا مالدارو ته نه میلاویږي دا د غریبانان دپاره دي دا دوباره سروې چې شروع کړی دی هم د دې لپاره شروع کړی چې په دې کې کم مالداره کسان دي چې هغه د دې پروګرام نه وځي او غریبانان ته خپل حق چې دی دا میلاو شي نو کومو کسانو چې رجسټریشن کړی دی هغه بار بار دا تپوس کوي چې موږ ته تر اوسه پورې دا روپۍ میلاو نه شوې او په دې نوي قسط کې به موږ ته دا روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي نو که رجسټریشن تاسو کړی نو د رجسټریشن په تور باندې به یوازې دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي چې کم کس رجسټریشن وکړو دا روپۍ به ورته میلاویږي هغې کس ته میلاویږي چې کم کسان غریبانان دي د هغو سکور د 32 نه په کمه باندې نه هغې کسان ته به دا روپۍ میلاویږي کومو کسانو چې رجسټریشن کړی دی د هغې نه وروسته بیا د هغو سټیټس راشي هغو ته به په هغې کې لیکلي بیا به ورله سکور ورکړی سکور به ورکړی د کومو کسانو چې د 32 نه په ښکته سکور وي هغې کسانو ته به دا روپۍ میلاویږي د کومو کسانو سکور چې د 32 نه پورته وي نو هغو ته به دا روپۍ نه میلاویږي خو دې ځل چې کم قسط شروع دی نو په دې قسط کې به دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي په راتلونکي قسط کې به دا روپۍ میلاویږي تاسو ته په 2025 کې چې دی دا روپۍ به تاسو ته میلاویږي حالن ساعت چې دی دا روپۍ تاسو ته نشي میلاویدلی او کوم چې زاړه کسان دي هغو ته به دا روپۍ میلاویږي خو حالن ساعت چې دی په ټول ملک کې دا روپۍ نه دي شروع چې کله شروع شي نو بیا به ټولو ته میلاویږي په ځینې ضلعو کې شروع دي هغوی اوس هم خپلې روپۍ چې دی هغه کسان نه اخلي او د دې په باره کې چې دا زمونږ ویډیو شته ځینې کسان دا تپوس کوي چې په کومو علاقو کې شروع دي نو په هغې باندې زمونږ ویډیو شته مظلومیار سپیک چې دی په یوټیوب کې سرچ کړو زمونږ د یوټیوب چینل به راته راشي نو هغه ویډیوګان تاسو کتی شئ